ډیرو کسانو ته فیسبوک آی ډی کې انستریم ایډز آپشن څه کوم اعلان کیږي نه خپل کټګری چې کولای نشي مولا فرور پورا دی واسټیم ریزیسن پالیسی سیستار باندې کنيشته دي زنه تاسو ته دا طریقه وخیم چې دا به تاسو څنګه ان کوو او دا به تاسو څنګه ګورو ګورو ورته زه تاسو ته وخیم کسه دا مسله تاسو سره خو مرزي دا ما سره وی آی ډی کې مسله شته مله زه دې باندې ویډیو جوړ کوم چې کله دا مسله ما سره راشي ترتیب سره ویډیو جوړ کوم چې خلک قرباني پوي شي دا فیسبوک ما کولاو کو کنه بیا به زه لاړ شم د خپل پروفایل مو کولاو کو دی کې تاسو ته آپشن درکړل دي کښ سی ډشبورډ په دې باندې تاسو کلیک وکړو چې کلیک مو وکړو به دې کې لګ لاندې لاړ شو دې کې تاسو ته آپشن درکړای کښ لیدل شي منوټیزیشن په دې باندې تاسو کلیک وکړو چې په دې باندې تاسو کلیک وکړو اوس ګوره د ټولو سره کسې د ټیک نشان ما وکړو د سو لیک د ټولو سره د ټیک نشان شته دی دا یو زخې هم ته شته دی خو دې انستریم ایډز ته کوم دې سره داسې کې نشته دی چې موږ هغه باندې کلیک واخلو د انستریم ایډز مو ته کولاو شي که نه نو تاسو ګوره کسې دې باندې زه دا کلیکوم نه کولویږي که مثال کې ایډز اورین باندې کلیک کوم دا اوس کولویږي کسې لیدلی شي د بل بو نظم کولویږي دا مو ولیدو خو صرف دا انستریم ایډز کوم دی دا نه کولویږي دا مسله تاسو ته اندې دا ویډیو تاسو ته پاره دی ګوره دوستو دا ما سره دغې آی ډي کې دا نه کولویږي خو زه اوس تاسو ته طریقه وښیم چې تاسو به دا کولواو څنګه تاسو خپله کټګري څنګه چې کوو ما سره بله فیسبوک آی ډي دی که نه د کوم موبایل کې زه تاسو ته اوس دا ریکارډنګ کوم په همدې موبایل کې دی زه اوس تاسو ته هغه وښیم څېره دې ځای کې مو ته نه کولویږي بیا بل ځای کې مو ته کوم ځای کې کولویږي ویډیو ما سره وګورو تاسو ورباندې ټرای وکړو که ویډیو مو خوښه شي د ملګرو سره شیر کړو ځکه ډېرو زیاتو کسانو ته دا مسله دی ما ته ډېرو کسانو په مسنجر کې ما ته میسیجونه وکړو نجیبې دا انستریم ایډز مو ته پروفیشنل مور ته مو فیسبوک آی ډي لولی دي نو دا کولویږي نه خو غلی سي وګوره دوستو یوه خبره درته زه وکړم فیسبوک پروفیشنل مور ته تاسو آی ډي لولی وي که نه نو تاسو که ټایم لږ شوی وي که نه مثال کې میاشت شوي وي یا بیس دن شوي نو بیا دا تاسو ته بیا خو هم نه کولویږي لکه چې دا زاړه شي وچلیږي تاسو ویډیو ورباندې اپلوډ کوو دا بیا کولویږي تاسو ته بیا تاسو لیدلی شو خو اوس که تاسو په موبایل کې دوه میاشتې شوي وي میاشتې شوي وي که نه بیا خو هم نه کولویږي نو د سکرین طرف ته ګورو چې زه اوس تاسو ته دا طریقه وښیم دا مو بل آی ډي دی که نه سی ډشبورډ تاسو کله کولاو کو لاندې به لاړ شو کریټر سپورټ یې تاسو ته درکړی دی په دې کلیک واخلو په دې کې تاسو ته منوټیزیشن آپشن یې درکړی دی تاسو دې ځنه هغه خپله کټګري کومه وي هغه به ګورو دې منوټیزیشن باندې کلیک واخلو پاسې لیکلی پروګرام ایجیبیلیټي په دې باندې بیا تاسو کلیک واخلو دې ایجیبیلیټي باندې تاسو کلیک واخلو لاندې لاړ شو انستریم ایډز آپشن دی کې تاسو ته درکړی دی بیا به تاسو دې باندې کلیک وکړو دې باندې تاسو کله کلیک واخلو که نه دې کې تاسو ته ریفریش شو کیږي لږ لاندې لاړ شو کسې ایجیبیلیټي کنټری شو مونیټایزیشن پالیسی شو ورپسې فالوور شو کسې سارټ ډن کې واچ ټایم شو 60,015 ویډیوګانې شوې دا ریفریش به تاسو ته مکمل دي ځکه شو کیږي که تاسو ته هغه ځای کې انستریم ایډز نه کولی وي نو صحیح دی ګوره دې کې نورې خو هم ډېرې خبرې تاسو ته لیکلې دي انستریم ایډز نوی آی ډي وي هغه ته خو هم نه کولیږي بله خبره دا چې خلک ډېر څه کوي پردي کنټینګ استعمالوي دې کې تاسو ته هر ریفریش لیکلې دي پردي کنټینګ به تاسو نه استعمالوو فیسبوک رول به تاسو فالو کوو هغه نه سوا تاسو آی ډي کې کیدای شي عمر کم وي عمر کم وي بیا تاسو ته دا نه درکوي 18 سالنه څه عمر کم وي دې دپاره لازم 18 سال عمر څه کوم دی دا هغه ورته په کار دی دې کې کسې آلرېډي تاسو ته لیکلي دي غنی سوا ایجیبل کنټری دی ته په کار دی پاکستان کې که تاسو وکنه پاکستان ایجیبل کنټری کې نه راځي نو بیا تاسو ته دا انستریم ایډز که تاسو خواري خون کوو که نه دا بیا نه کولیږي وخت وخت څه خبرې چې تاسو خواري کوو بیا تاسو پیج ساس کو پیج باندې خواري کوو فالوور واشټیم برابر شي بیا به هر ملک نه ایډمین تاسو ورته خستلی شو دې کې کسې تاسو ته لاندې درکړی دي بیا 5,000 فالوور یې ورسره ورکړي دي 60,000 ملیټ هم ورسره ورکړي دي په 60 ډیز باندې دا هر یو شی دی خو دا کنټینټ مونیټایزیشن پالیسی چې کومه دی د ډېرو زیاتو کسانو ته دی پردي ویډیوګانې ما اپلوډ کوو بیا دغه مسله تاسو ته نه وي کسې دي کې هر یو مکمل ډیټیل یې درته لیکلی دی که بیا دوستو دې ځای کین تاسو ته دا انستریم ایډز کومه نه کولوي ده نو بیا به هغه دپاره به تاسو څه کوو اپلای به کوو یو ریکویسټ پستو فیسبوک ټیم ته هغه باندې به زه انشاءالله بله ویډیو جوړوم تاسو ټرای وکړو که دې ځنه تاسو ته کولاو شي نو خپله کټګري څه کومه وي نو هغه به تاسو چې کو صحیح شوله نو دا طریقه به درته موخیل او امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي د خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کړو خو که چاته دې ځنه دا انستریم ایډز کولاو نه شو که نه نو بیا ما ته په کامنټ کې لازمی دومره ولیکو څه پته ولګېږي زه بیا
بیا بل ویډیو درته جوړ کړم چې تاسو بیا فیسبوک ټیم ته ان تاسو اپلای وکړو ورته ریکوست پر واسطو چې یاره موږ لا دا انسټریمنت څه کوم دي دا ان کیږي نه دا موږ ته کولاو که صحیح شوله د لوی الله په امان.